سلام ستړي مشیش په مخال ده شمشاد د دیول سبجو خبري ټولګه د خراغلاست په فایل کې هم د تو مهمو خبرونو ساتل د حکومت زور پر نه رسیدي د نامسوره وسوالت ملاتړي چارواکي دي چې په حکومت کې دا کسان په نظام کې دومره واکمن دي چې حکومت اول ته دې پیدي وبه له پاسه خړيدي حکومت مار په لستوني کې ساتلې خدمات چې قوي دشمن دغه په کابل به ارګ نه رانیول شي دمادي رئیس جمهور په خوا کې ناشتي دمادي والی په خوا کې ناشتي مجبوریت او کهواس په شپږو میاشتو کې یو څلور شل زره ځوانانو وطن پریخي یو څلور شل زره نه زیات ځوانان د افغانستان وتلي دي مسکو د بشار الاسد غوڅ ملاتړ کوي لویدیز د دې پریکړې مخالف دی اوس هم بشپړ خبرونه زه جان محمد مومندم د امریکا متحده ایالاتونه په نږدې راتلونکي کې د افغانستان ملي دفاع وزارت ته شل نیمه جټ جنګي الوتکې ورکوي د دفاع وزارت وایي دغو الوتکو ته په متحده ایالاتونو کې افغان پیلوټان هم روزل شوي دي دغه وزارت همداراز هغه رپوټونه هم رد کړل چې ګواکې پوځي چورلکې له تخنیکي اړخه د نه کتل کېدو له کبله بیړنۍ ناستې کوي وړاندې داسې رپوټونه ورکړل شوي وو چې ګواکې د فساد له کبله افغان ځواکونو ته ورکړل شوي چورلکې له تخنیکي اړخه نه کتل کېږي که څه هم د افغان ملي پوځ هوایي ځواکونه د تجهیزاتو له اړخه له ګڼو ستونزو سره مخ دي خو په دې وروستیو کې داسې اندېښنې هم پیدا شوي چې ګواکې د هوایي ځواک شته امکانات هم د ناغېړۍ له کبله د نه منځه تلو له ګواښ سره مخ دي داسې رپوټونه ورکړل شوي چې ګواکې افغان ځواکونو ته ورکړل شوي پوځي چورلکې له تخنیکي اړخه نه چک کېږي او له همدې کبله بیړنۍ ناستې کوي خو د دفاع وزارت ویان دولت وزیري بیا دغه رپوټونه په کلکه ردوي موږ هلیکوپتر هم دغسې دي چې ځینې وخت کې د یو حادثې سره مخ کېږي دا معنی په دې نه ده چې یا زموږ پیلوټان ښه رسېدلي نه دي او یا په دې معنی ده د دوی چکاپ نه کېږي مګر مسله دا ده چې داسې پېښې رامنځته کېږي او موږ ډېر کوښښ کوو چې د داسې پېښو سره زموږ هلیکوپتر یا زموږ هوایي پیلوټان مخامخ نه شي دولت وزیري وایي د هوایي ځواک په برخه کې ستونزې شته خو د هلیکوپترونو بیړنۍ ناسته طبیعي او د راکمولو هڅې پیل کړي دي وزیری وایي چې افغان ځواکونه د ترانسپورټ په برخه کې جدي ستونزې نه لري او په نږدې راتلونکي کې به شل نیمه جټ الوتکې هم د امریکا له متحده ایالاتونو څخه د روزل شویو پیلوټانو سره هیواد ته راولېږدول شي نیمه جټ الوتکې دي هغه هم په دې کال کې پیل کیږي او پیلوټان د زموږ اوس پکې پرواز کوي په متحده ایالاتو کې هغه امریکایي الوتکې دي او د برازیل سره ګډې جوړې شوې دي په دې ورځو کې پیل کیږي هغې هم راتګ افغانستان ته تحویلېږي شل الوتکې دي کارپوهان بیا د پوځي هوایي ځواک سم نسم بالښت او د نړیوالو مرستو ځنډېدل په اداراتو کې د غیر مسلکي کسانو په ګمارلو پورې تړي سو ما ټو ګډ تیاری چې لرو هغه هم ولېږي تیاری به پیدا سي ما حیف دي هغه زما کدرونه هغه ځوانان هغه پیلوټان چې هغه شهیدان کېږي وزل کېږي بیا موږ نسداسې پیلوټان قوماندان نه شي کېدی لاره د حلې دا ده چې د افغانستان حکومت خپل پالیسی باندې تجدید نظر وکړي هغه مسلکي پوستو کې هغه سکتوري اداراتو کې هغه ته افراد مسلکي تعین کړي دفاع وزارت وایي اوس هم ګڼې سي او سلو دېرش څلور ام بي پنځه سوه دېرش او سوپر ټاک سترې باروړونکې الوتکې لري چې د اکمالاتو او معاربې په برخه کې ترې ګټه اخیستل کېدای شي دوی وایي افغان چارواکي ژمن دي چې نړیوال د هوایي ځواک پوره تجهیز رادار او هوایي مدافع په برخه کې مرستو ته اړ کړي کابل د شهیدانو ونې د لمانځنې په ورځ د حکومت په لاس کې نه و نامسوله وسلوالو پر دغه ورځ ولسي خلک دولتي کارکوونکي ووهل او پر امنیتي ځواکونو یې وسلوال بریدونه وکړل شنونکي وایي د دغو نامسوله وسلوالو ملاتړ په خپله حکومتي مشران کې خو حکومت په دې هر څه غلی دی دا د کابل ښار هغه مهمې سیمې دي چې په عادي ورځو کې خلک ورته په اسانۍ تګ راتګ نشي کولی خو تېره ورځ په همدغو سیمو کې غیر مسؤول وسلوال د ولسی او امنیتي وګړو د ازار سبب شول د راپورونو پر بنسټ تېره ورځ یو جنګي قمندان ته منصوبه کسانو په لسګونه ولسی وګړي ټپیان او د ملي امنیت یو سرتیری په ډزو وواژه
خو پوښتنه دا چې آیا په دې ورځ په کابل کې حکومت موجود و؟ دغه حرکت دوی تقریبا یو ډول رسمي کوي، یعنی حکومت دغه توان پرون نه و چې دوی د دغسې حرکتونو مخنیوی وکړي. وزارت داخلی، وزارت دفاع ملی او امنیت ملی خپل تدابیر مکمل نیولی بوده که زیادی شک نشته. مگر په افغانستان که تر اوسه هم هغه کسان چې هغه وسلې لري او غیر قانونی ځان سره ګرځوي او د زور هغه نه استفاده کوي، بعض مسایلو کې زورګویی کوي، د دې مخنیوی باید په دقیقه توګه باید وشي. له زیاتو هڅو سره سره امنیتي مسؤلین حاضر نه شول چې د تېرې ورځې په تړاو ځواب ووایي. شنونکي وایي د دغو او باشانو تر شا خپله حکومتي مشان ولاړ دي. حکومت د دغه کسان نه جوړ دی. زه داسې فکر کوم چې په حکومت کې دغه کسان په نظام کې دومره واکمن دي چې حکومت اول ته نه پرېږدي. دا د کابل د نهمې حوزې اړوند د اوتخیلو سیمه ده، چېرته چې تېره ورځ د سیمې د اوسیدونکو په وینا د اوباشانو یا د غیر مسؤولو وسلوالو لخوا په همدې ځای کې د ملي امنیت یو کارکوونکی ووژل شو او د همدې سیمې دوه تنه کسان یې ټپیان کړل. دا زخمي اخوا ویشتل شوی ده، سره جنگ هغه کړی ډزې مزې د ډېرو خوانه په هغه کې. وضعیت څنګه و دلته؟ وضعیت دلته وضعیت ښه و، وضعیت روغ و. کوم ځای لګېدلی و؟ په دې ځای باندې، په غل باندې. د کابل ښار اوسیدونکي او هټیوال چې زیانمن شوي وایي که حکومت په راتلونکي کې د داسې پیښو مخه ونه نیسي ناوړه پایلې به وویني. قسم ده که پرون هېڅ دولت و ټول مغه بیرغونه پخواني جنګي بیرغونه درولي ول او موټر و عکسونه و ډز و ډز و غره پو راخستي ول. نو دې کې خامخا دا داسې قوم ده چې دلته ولاکه به د مشر هغه ارمان ختلی چې تیر شي. نو دا خو یو واړه ماشومان دي، دا خو بیخي نشي تیرېدی. بیخي حالات خراب و، بیخي ګډوډي وضعیت پوه شي کم باندې تجدیدولو په دا رقم تلل دا خلک نه غواړي چې پیسې او بډوالي په موټرو باندې 15 کسه شپږ کسه ناست دي دلته. د احمد شاه مسعود کورنۍ او پلویان وایي دغو کسانو له دوی سره تړاو نه درلود، خو په دې خبره هم خلک شک کوي او یو شعار یې بولي. په تیرو شپږو میاشتو کې شاوخوا 120,000 افغانانو اروپا ته د رسیدو په هیله خپل هیواد پریښی دی. اوس هم ګڼ کسان د تللو په نیت پاسپورټونه ترلاسه کوي. یوازې په تیرو شپږو میاشتو کې 120,000 افغانان بهر ته تللي، هغه څه چې د خلکو اندېښنې راپورته کړي. باسواده کسان، پوه کسان او د عالي رتبه مامورینو زمن د افغانستان وځي، ځکه د قاچاقبر لپاره پیسې ورکول هم یو غټه ستونزه ده. بعضې کسان خپل کورونه خرڅوي، موټر خرڅوي، وځي. متاسفانه تر اوسه پورې دغه اخرو شپږ میاشتو کې د 120,000 نه زیات ځوانان د افغانستان نه وتلي دي. پخوانی ولسمشر یو ځل بیا له ځوانانو وغوښتل چې بهر ته د تللو پر ځای د هیواد په آبادۍ کې ونډه واخلي. او جوانایی که میره نرن، اونایی که نرواره با که موندن، آفرینشان شما واره. و شما باید ستاد شوین به تلویزیون و رادیو افغانستان من حیث جمهوری افغانستان برای همسیرایتان، همزورایتان سلام کنین که برادر خواه را نرین باشین در خاکتان. ولی یو ځل بیا ګڼو افغانانو هیواد پریښودل پیل کړي. عوامل څه دي؟ په افغانستان که د جنگ و بحران تشدید، د نوی افراطي ډلو رامنځته کېدل، د فقر او بیکاري، د دولت ناکارایی. د ګڼو کسانو لوري د پاسپورټ غوښتنې د پاسپورټ ریاست مسؤلین هم له ستونزو سره مخامخ کړي. که ما داریم در حدود تا 7,000-8,000 متقاضی در مرکز و ولایت داریم. آیا هغه کسان چې بهر ته ځي لاره اسانه ده؟ تللي ځوانان وایي په لار کې له ګڼو کړاوونو سربیره په اروپا کې هم ښه ژوند نه لري. او مرا درمه دلته هم کارونه روزګارونه نشته، او هغه لس لکه روپۍ چې دلته رالګوئ په هغې باندې هلته یو کار روزګار اور کې مور او پلار سره خو به پراته رانشئ. د خلکو په باور افغان حکومت هم تر اوسه په عملي ډول د یادې ستونزې د مخنیوي لپاره کومه ځانګړې هڅه نه ده کړې. افغانستان کې په لومړي ځل د ټولنیزو رسنیو د جایزو لړۍ پیل شوه. افغانستان امپاشن د ډیجیټلي رسنیو مرکز وایي جایزه به هغه چا ته ورکول کیږي چې د ټولنیزو رسنیو له لارې بیلابیل ګټور معلومات شریکوي. دغه مرکز وایي خلک به د ویبسایټ له لارې دغو جایزو ته ځانونه نوموي او د زیاتو رایو په ګټلو سره به جایزه ترلاسه کړي.
په افغانستان کې په لومړي ځل د ټولنیزو رسنیو د جایزو لړۍ پیلېږي. د افغانستان امپشن په نوم د ډیجیټلي مرکز بنسټ ایښودونکی احمد شجاع چې دغه جایزې ورکوي وایي هر چا چې د ټولنیزو رسنیو له لارې بېلابېل ګټور موضوعات شریک کړي وي د زیاتو رایو د ګټلو له لارې دغه جایزه ورکول کېږي. و سوژه ای برنامه ای هست که از کسایی که در راستای کسای یا نهادهای یا حتی خبرنگارای و حتی نهادهای غیر انتفاعی که انجیو گفته میشن، اینا اگر یک استفاده خوب و مثبت و روشهای نو را به کار بردن از استفاده از رسانه های اجتماعی برای بسیج سازی مردمی، برای خبررسانی و برای مسائل دیگه، از اینا قدردانی شوه، همین کارهای مثبتشان برای مردم رسانده شوه. شجاع زیاتوی در افغانستان در ټولنیز و رسنوی جایزه په لسو کټګوري وشل سوی چې په دې کټګوري کې به څلور کس ټاکل کیږي او یو کس به د جایزې ګټونکی وي. په ورته وخت کې افغان خبریال مسعود حسینی وای په افغانستان کې ټولنیز و رسنوی له ګڼو ستونزو سره سره ډیر پرمختګ کړی. که ټویټر و هر آنچه که در افغانستان استفاده میشه، صحبت ها و بحث ها یک حد تحمل پیدا کرده. یعنی فرق نمی کنه شما در مورد مثلا خط دیورن گپ بزنین، مثلا در مورد مسائل شمال گپ بزنین، یک مسائل اسکال دیگه در داخل سوشال میدیا حل شده بین بچه ها، همه می تانن صحبت کنن و هیچ مشکل هم پیدا نمیشه. در افغانستان در ټولنیز و رسنوی جایزه تا در کاندید دو لړۍ به در سپتمبر له لسمې د اکتوبر تا لومړۍ پورې به دوام وکړي او د اکتوبر له درېیمې څخه تر لسمې پورې د ټولنیز و رسنوی له لارې رایه ورکول کیږي. د افغانستان امپشن چارواکي وایي د اکتوبر له اتلسمې تر شلمې پورې به د جایزې ګټونکی اعلان شي. د ننګرهار د حصارک ولسوال عبدالخالق ادعا کوي چې ګواکې د وسلوالو ملاتړ له ارګ او د ننګرهار د ولایت له مقامه کیږي. نوموړی وایي په دغې ولسوالۍ کې پر طالبانو سربیره عرب، چچنی او وزیرستاني وسوال هم جنګیږي. د حصارک ولسوال د خلکو ولسونو له همکارۍ راضي دی. که څه هم د کله راهیسې چې په حصارک ولسوالۍ کې د وسلوالو پر ضد عملیات ترسره شوي، ورسره امنیت هم تر یو بریده ښه شوی، خو د حصارک ولسوال عبدالخالق له شمشاد سره د یوې ځانګړې مرکې پر مهال وویل دغلته ورسره د پردیو په اشاره د کورنیو وسلوالو په خوا کې 15 ډلې نور وسلوال هم جګړه کوي. لمسون د پاکستان ده، پاکستاني په دې ځای کې موجود دي، دویم وزیرستاني په دې ځای کې موجود دي، دا درې ډلې چچنیان په دې ځای کې موجود دي، دا د څلور، او ترکیان په دې ځای کې، عربان په دې ځای کې موجود دي، دا د 15، او دا داخلي طالبان دي، دا د شپږ. د زیاتوي دلته ورسره تر ډیره جګړه بهرني وسلوال کوي. دا چې له افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه کې وژل شوي وسلوال څوک دي، په اړه یې د حصارک ولسوال وایي یوه توطیه او دسیسه ده چې هغه څوک چې هغه له سره ایمان او وجدان نه لري او هغوی ته دوی د طالب نوم ورکوي. اشاره مې پاکستان ته نه دی، پاکستان همه سر نکته مې ده. زه ترې کومه ویره او درد نه لرم. ما چې دلته وزلی دي، دا ټول پاکستاني دي. ولسوال په ټینګار سره وایي له وسلوالو ویره نه لري، خو پر وینا یې د وسلوالو ملاتړ کوونکي د ولسمشر او والي په خوا کې ناست دي چې موجودیت یې په ټول ننګرهار او په خاص ډول په حصارک ناسم اغېز کړی. دغه کوم دښمن چې د ما دلته ده او په دې غرو کې ما سره جنګیږي، زه دې ته دښمن هم نسم ویلی. په دې چې دا د ما د که زه ووایم چې دا د څه قوي دښمن ده، ولا قوي ووایم، خو د ما چې قوي دښمن ده هغه په له کابل د ارګ نه رانیولی چې د ما د رئیس جمهور په خوا کې ناست دي، د ما د والي په خوا کې ناست دي، د ما د قومندان د امنیې په خوا کې ناست دي. ولسوال وایي له تېرو دریو کلونو راهیسې څه باندې 600 وسلوال وژلي چې ډېره برخه یې پاکستانیان دي، خو طالبان بیا د چارواکو سره دوی ته د اوښتې مرګ ژوبلې د شمیرو په اړه په یوه خوله نه دي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، د ننګرهار حصارک ولسوالۍ. د پکتیا په ډنډې پټان ولسوالۍ کې د سرحدي پولیسو دوه پوستې وسوالو نیولي، شپږ پولیس یې وژلي او درې پولیس یې له ځان سره بیولي دي. سرحدي پولیسو د جګړې په ځای کې د شمشاد خبریال ته ویلي چې د پاکستان د ملیشو له ملاتړه برخمنو وسلوالو له تیرو درې ورځو راهیسې د دوی پر پوستو بریدونه پیل کړي، خو دوی ته مرسته نه ده ورسېدلې. سرحدي پولیس وایي وسلوالو د دوی شپږ ملګري وژلي او درې نورې بیولي دي. دوی زیاتوي که مرکزي حکومت ورسره مرسته ونه کړي او هوایي ځواک ور وانه سوي، نو نورې پوستې به هم د وسلوالو لاسته ورشي.
دا ځل په خوست کې سلګونو کسانو د برېښنایي پیژندپاڼو پر مخ د افغان او اسلام کلمو د لیکل کېدو په ملاتړ لاریون وکړ. لاریون کوونکو وویل چې په برېښنایي پیژندپاڼو کې د دغو کلمو د لیکل کېدو مخالفت د پردیو جاسوسان کوي. دوی ګواښ وکړ که غوښتنې ونه منل شي نو لا ستر لاریونونه به راوباسي. خوستیان هغه تذکری نه غواړي چې د اسلام او افغان نومونه پکې نه وي لیکل شوي. په همدې مخه سلګونو کسانو لاریون وکړ. د لاریون ګډونوالو د هر هغه چا په ضد د مرګ شعارونه ورکول چې په تذکرو کې د اسلام او افغان نومونه نه غواړي. هغه خلک چې د افغانستان د افغانیت د ملي یووالی د ملي وحدت ضد وي موږ مرګ په هغه خلکو وایو. هیچا ته موږ دا اجازه نه ورکوو چې د افغانستان ملي یووالی ته صدمه ورسوي. لاریون کوونکو ګواښ وکړ تر څو چې په تذکرو کې یاد نومونه نه وي لیکل شوي د تذکرو ویش ته به اجازه ور نه کړي. پر حاکمانو غږ کوو چې زموږ دغه روا غږ ته لبیک ووایي او له دغه ستر ناورین څخه خاوره او ملت وژغوري. د خلاف په صورت کې په هېڅ وجه بې دین او بې هویته تذکرې اخیستلو او د هغوی د ویش مرکزونو ته د فعالیت اجازه نه ورکوو. لاریون کوونکو ویل چې په تذکرو کې د اسلام او افغان د نومونو نه لیکل د پردیو جاسوسانو کار دی. دوی په یو نام او بل نام غواړي چې افغانستان په یو پټلو سره وویشي تر ځای کې افغانستان د خوبونو ترمنځ نفاق واچوي تر څو د خپلې ګټې د مشروع ګټې لاسته راوړي. که څه هم ځینې خلک وایي چې په تذکرو کې د اسلام او افغان کلمې نه لیکل د پخواني ولسمشر حامد کرزي له دورې ورپاتې ستونزه ده، خو ځینې بیا وایي چې دا دلیل ځکه کمزوری دی چې له پخواني ولسمشر یو شمېر نورې ستونزې هم پاتې شوي او د اوسني دولت دنده ده چې ستونزو ته د حل لاره پیدا کړي. په هرات کې هم سلګونو مدني فعالانو د بېلابېلو قومونو قومي شوراګانو او عامو خلکو په برېښنایي پیژندپاڼو کې د اسلام او افغان کلمې د لیکل کېدو په ملاتړ لاریون کړی دی. لاریون کوونکو د ملي یووالي په ملاتړ شعارونه ورکول او له حکومت څخه یې وغوښتل دغو کلمو ته د برېښنایي پیژندپاڼو پر مخ ځای ورکړي. دوی ګواښ وکړ که غوښتنې ونه منل شي لاریونونو ته به دوام ورکړي. لاریون کوونکي چې د هرات ولایت مقام مخې ته راغونډ شوي وو په افغانستان کې د میشتو قومونو ترمنځ د یووالي او ورورګلوۍ په ملاتړ شعارونه ورکړل. دوی وایي افغان کلمه د ټولو قومونو ترمنځ د یووالي سمبول ګڼل کېږي او باید په پیژندپاڼو کې دغه کلمه ځای پر ځای شي. دوی ګواښ وکړ که چیرې په پیژندپاڼو کې د افغان او اسلام کلمه ځای پر ځای نه شي نو له اخیستلو څخه به یې ډډه وکړي. ما جنګ توفنګ نه داریم، ما جنګ قلم است، حق قرمایم، حق مسلم خو که نیاکان ما مونده ما پیروي نیاکان خو میکنیم. اگر جواب بی نکنن ما نمیگذاریم حکومت که این تذکره را به نام قوم توضیح بکنه. مردم های ولسوالی و شهر این تذکره را به هیچ عنوان قبول نداره و نمیگیره. د هرات اوسیدونکي وایي په افغانستان کې د میشتو قومونو ترمنځ د یووالي لپاره اړینه ده چې افغان او اسلام کلمې په برېښنایي پیژندپاڼو کې ولیکل سي. دوی د یوې اعلامیې په خپرولو سره په ډاګه کړه چې یو شمېر په پردو پورې تړلي او د ملي یووالي دښمنان غواړي له دې لارې خپلو ناوړو موخو ته ځانونه ورسوي. او دې ته یې مجبوره کړي چې تذکرو کې د تذکرو په اخیستلو کې د دې توجیې په وړاندې خبرګون وسوي. د هرات اوسیدونکي وایي په برېښنایي پیژندپاڼو کې د افغان او اسلام کلمې نه لیکل د پردوی دسیسه ده چې باید یې ټولو ولسونه پر وړاندې په کلکه ودرېږي. د هرات په ګډون په یو شمېر ولایتونو کې دغه لاریونونه په داسې حال کې ترسره کېږي چې د افغانستان د اساسي قانون د څلورمې مادې پر بنسټ د افغان کلمه د افغانستان د ملت پر هر فرد باندې اطلاق کېږي. شرف الدین کاکړ، شمشاد رادیو تلویزیون، هرات. په هلمند کې جګړه د طبیعي سرچینو او نشه توکو مافیا تودا ساتلې ده. د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرازق چې د حکومت لخوا د دغې جګړې مشري پر غاړه لري وایي د دولت وسوالو مخالفینو له دغې مافیایي جګړې ډیره ګټه اخیستې ده. نوموړي همداراز ویلي چې په اروزګان کې هم پوځي عملیاتو ته په چمتووالي بوخت دی. د هلمند ځینې شمالي ولسوالۍ د تیرو څو میاشتو راهیسې د وسلوالو جګړو شاهدې دي. د دې جګړو د نظامي عملیاتو برخه د کندهار د امنیه قمندان جنرال عبدالرازق د غاړې ده. قمندان رازق چې تازه د هلمند له تودې جګړې راستون سوی دي د شمشاد سره د ځانګړې مرکې پر مهال دا جګړه خطرناکه وبلل. نوموړي وویل چې د جګړې بڼه تر ډېره مافیایي ده. د نوموړي په ټکو چې جګړه د نشه توکو او ماربل ډبرې د کاچاک دپاره روانه ده.
او تر ډیره هلته میشتي مافیایي کړي هم هڅه کوي چې ځانونه په قدرت کې وساتي. د هلمند مشکلات ډیر دي، په هلمند کې د قاچاق مافیایي یوې خواته ده، د قدرت اخیستلو یا قدرت پیدا کولو مافیا بلې خواته ده. د دې سره دښمن ډېر سو استفاده کوي، او هغه زموږ د ملک دښمنان هغه هم د دې سره سو استفاده کوي، او هغه استخباراتي کړي چې شاوخوا د استخباراتي د ملکو هغه هم د دې سره استفاده کوي. جنرال عبدالرازق وایي چې دا ډلې وسلوال طالبان هم حمایه کوي، او د دولت وسلوال مخالفین د همدې زمینې څخه په ګټې اخیستنې د افغانانو پر ضد جنګیږي. هغه وایي چې د بهرنیو کړیو لاسونه هم دې ځای ته رسېدلي دي، خو دوی په وړاندې عملیات کوي او کوشش کوي چې هلته حالت کابو او دولتي واکمني غښتلې وساتي. تصفي عملیات شروع دي، او دا به دوامدار انشاءالله تر هغه وخته پورې چې دښمن ځپل کېږي د عملیات په دریژ نه، په دې کې ټول ارګانونه په مشترکه باندې کار کوي. کومندان رازي وایي چې په دې جګړه کې تر دې مهاله سلګونو وسلوالو ته مرګ ژوبله اړولې ده، او د نوزاد او مساکله ولسوالۍ چې سمو د مخ کې سکوت وکړ بیرته د دولت ولکې ته لوېدلې دي. دا مهال د روزګان، خاص روزګان او چنارتو ولسوالۍ یو ځل بیا تر امنیتي تهدیدونو لاندې دي. امنیه کمانډان جنرال عبدالرازق وایي چې په وړاندې سختو او جدي عملیاتو ته تیاری نیسي. احمد لودین، شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون، کندهار. په ورته وخت کې ریپورټونه وایي چې مخابراتي شبکو د هلمند په شپږو ولسوالیو کې فعالیتونه درولې دي. سیمه ییز چارواکي وایي وسلوالو دغو شبکو ته د بریدونو ګواښ کړی دی. له دې اړخه د دغو ولسوالیو لسګونو نظر اوسیدونکي له جدي ستونزو سره لاس او ګریوان دي. په هلمند کې له ډېرې مودې راهیسې درنې جګړې دوام لري، خو دغه جګړې د جنوبي هلمند په پرتله په شمالي هلمند کې خورا ډېرې او پیچلې دي، چې له امله یې د درنو مرګ ژوبلو تر څنګ ډېری نورې ستونزې هم رامنځته کړي دي. وسلوالو طالبانو دا ځل په سنګین، موساکله، نوزاد، کجکي، واشر او آن په ګرچ ولسوالۍ کې هم پر ټولو مخابراتي شبکو ولکه ټینګه او د دوی فعالیتونه یې په ټپه درولي دي. د مخابراتو رئیس وایي وسلوالو طالبانو مخابراتي شبکو ته اخطار ورکړی دی که یې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړ پر وړاندې به یې جدي غبرګون وشي، چې له امله یې یاد ولسوالۍ کې ټول 9 د بیلابیلو مخابراتي شبکو پایو خپل خدمتونه په ټپه درولي دي. د 9 ټاورونو بندېدل دولت مخالفینو ټولو خصوصي شرکتو ته اخطار ورکوي چې تاسو خپل مخابراتي شرکتونو خدمات په ټپه ودروي. د نمونو په سرعت کې د جدي غبرګون سره مخ شي. د هلمند یو شمېر قومي مشران وایي که د دغې ستونزې مخه ونهنیول سي ممکن دا لړۍ مرکز ته هم راورسېږي. دوی پر دولت غږ کوي که همداسې چپه خوله پاتې سي پاته نورو ولسوالیو کې به هم دغه ستونزه رامنځته سي. دغه مشران غوښتنه کوي که مخابراتي شبکې خپلو خدمتونو ته دوام نه ورکوي، ولایتي مسؤلین دې په ټول هلمند کې فعالیتونه بند او پایې دې ور ونړوي. ډېره تازه دښمن د په شمالي هلمند کې په همدې اساس باندې فشار دلته هم راوړی. خپل د ادارې څخه غوښتنه کوو چې په هر ترتیب باندې یا د پایې ورچپه کړي یا د ضرور هغه علاقې. دا طالبانو تکتیک دی، د خارج کمانډا ده، هر کوم چې هغه ور په شمالي ولسوالیو کې درنې جګړې لا ختمې نه سوې، چې د مخابراتي شبکو د فعالیتونو بندېدو بل ستر ستونزه هم رامنځته کړه، چې نه یوازې ملکي کسانو ته ستونزې جوړې کړي، بلکې خبریالان هم د روانو جګړو څخه د کراو پر وخت معلوماتو د لاسرسي له امله له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. دا چې دغه ستونزه به تر کومه وخته لا دوام کوي، خو د هلمند والي میرزا خان رحیمي ټینګه ژمنه کوي چې ډېر ژر به د ګرشک ولسوالۍ تر څنګ به په شمالي ولسوالیو کې هم د مخابراتي شبکو د بندېدو دغه راولاړه سوې ستونزه حل کړي. که څه هم د هلمند په نام نه او جنگي سیمو کې د راګرسو او عامو خلکو ژوند تل په خطر کې بو، خو وسمهال د مخابراتي شبکو د فعالیتونو د بندېدو سره سم د دوی د حال ځان خبرول نور هم ستونزمن کار سو، چې دغه چارې د ډېری عامو خلکو سره اندېښنې هم راپیدا کړې دي. سردار محمد سروري، شمشاد رادیو تلویزیون، هلمند. د القاعده مشر ایمان الزواهری د داعش او د دې ډلې مشر ابوبکر بغدادي کړنې ناروا ګڼي. الزواهری په یو تازه ویډیو پیغام کې ویلي د داعش خلافت نه مني. نوموړي څه موده وړاندې د طالبانو د نوي مشر ملا اختر منصور نه بیعت وکړ او د داعش کړنې د اسلام خلاف وبللې. په اسلامي هیوادونو په ځانګړې ډول افغانستان کې د داعش د پراختیا اندېښنې ورځې بلې ته مخ په زیاتېدو دي. که څه هم په دې وروستیو کې د داعش یو شمېر قمندانان په افغانستان کې وژل شوي، خو دغه ډله لا هم د افغانستان په ختیځو ولایتونو کې پراخ حضور لري او عملا په شینوارو ولسوالۍ کې د سرتیرو پر جذب بوخته ده. افغان علماو هم په ننګرهار کې د هغې پیښې وروسته د داعش اعمال غیر اسلامي وګڼل، چې یو شمېر قومي مشران یې په بمونو والوزول.
تازه د القاعده شبکې مشر منول زواهری هم په یو ویډیوي پیغام کې د داعش فعالیتونه او د دغه ډلې د مشر ابو بکر البغدادي کړنې ناروا بللې دي. ایمانول زواهری د طالبانو له مشر ملا اختر محمد منصور سره بیعت کړی په داسې حال کې چې داعش عملا له طالبانو سره جګړه کوي. وړاندې د نړۍ ګڼ شمېر نورو علماو هم د داعش کړنې غندلې او له اسلام سره یې په ټکر کې ګڼلې دي. داعش تر دې دمه په بېلابېلو هېوادونو کې د ګڼو زیارتونو او تاریخي ځایونو د ورانېدو تر څنګ ګڼ شمېر خلک د دوی خلافت ته د سپکاوي په تور وژلي. په کندوز کې د دوو سیمه ییزو قمندانانو ترمنځ د حکومت او قومي مشرانو په منځګړیتوب روغه وشوه. د دغو کسانو ترمنځ له کلونو راهیسې بدي وه او د دواړو خواوو شپږ کسان پکې وژل شوي وو. دوی منځګړو سره ژمنه کړې چې له دې وروسته به یو بل نه ګواښي. د ناصر قومونو دوه پخواني جهادي قمندانان چې د میراث په سر یې دښمني رامنځته شوې وه او د دواړو ډلو ترمنځ شپږ تنه پکې وژل شوي وو لا هم یو بل ته په مورچلو کې ناست وو او د مرګ ګواښونه یې سره کول، چې د قومي مشرانو او دولتي چارواکو پر مټې ترمنځ روغه جوړه وشوه او دواړو ډلو ومنله چې تر دې وروسته به ټوپکونه په ځمکه ږدي او یو بل سره به د ورورۍ په فضا کې ژوند کوي. دواړه ډلې د کندوز والي محمد عمر صافي په منځګړیتوب غاړه په غاړه شوې او د یو والي ژمنه یې وکړه. حالت چې لکه پیش دوله ده خدای حضور و نظر مل ده چه مرگ او مردان خوب بد تابالا پا وجدان دیسید رازی خدا غا طول همانگه دیکمی خدا پالا و سپارلا و دیده غو سپینگی رو و مقابل که طول همانگه دیکمی خدا خط نکره دیده و ردی پارمان ماندی و چه زد سلح گفتله چه و سلح و پس سلح که شهید سو او تا بیگا دیده و ردی ارمان دیکا و آخری دیده سلح قربانی که په ورته وخت کې د کندوز والي محمد عمر صافی چې د همدې جرګې یو تن غړی هم و په دواړو ډلو یې غږ وکړ. هر چا چې تر دې وروسته یو په بل تیری وکړو د یو پلوه به یې د پښتو فرهنګ ته سپکاوی کړی وي او له بله پلوه به د حکومت له لورې ورسره قانوني چلند کیږي. او خواهش کوم چې نور دغې نقطې ته به د ابد لپاره د پای ټکی کېښودل شي او که چېرته د دې نه بعد د دې جرګې او د دې فیصلې خلاف هر ډله هر څوک کار کوي دا به نه تنها چې د حکومت او د قانون خلاف عمل وي، بلکې د دغه مخورو سپین ږیرو چې موږ پرې ویاړو د دې د هڅو او هم د دې سپکاوی دی او د دې تصمیمونو ته سپکاوی دی. د یادونې وړ ده چې څه موده وړاندې هم د کندوز خان آباد ولسوالۍ کې شپږ تنو جهادي قمندانانو چې ترمنځ یې درویشت تنه وژل شوي وو د همدا ډول جرګې له لارې روغه جوړه وشوه چې په امنیت یې نیغ په نیغه مثبت اثر پرې ایستی وو. عبدالله ساحل، شمشاد رادیو تلویزیون، کندوز. د کونړ په غازی آباد ولسوالۍ کې پولیسو د یوه منځني ښوونځي ښوونکی د ترهګریزو فعالیتونو په تور نیولی دی. سیمه ییز چارواکي وایي دغه کس منلی چې د وسلوالو ملګری و. د کونړ ولایت په غازی آباد ولسوالۍ کې وسلوال د مېرمنو په جامو کې د پولیسو لخوا نیول شوی. د کونړ امنیه قمندان مل فصل عبدالحبیب سیدخیل وایي نیول شوی وسلوال غوښتل د یوې سیمې بلې ته د ناوړه کارونو د ترسره کېدو په موخه لاړ شي. قمندان زیاتوي چې د دوی سره د سیمې یو مشهور قمندان غازی هم شامل و، خو نوموړی لا تر اوسه پولیسو ته په لاس نه دی ورغلی او پلټنې روانې دي. او دغه یو تن نیول شوی چې د ساو په منځني ښوونځي کې ښوونکی هم دی او په خپل جرم یې اعتراف هم کړی دی. مرد است با لباس زنانه ای عبدالزاهر نام داره، ولد محمد زاهر از قری سو خورده است، مرد ورسوالی ناره میشه. یاد دیوی چې لدی وړاندې هم په دې ولایت کې ورته کسان چې د دولت مامورین یا خون کې دي د وسلوالو د ناوړه کارونو د ترسره کېدو پر وخت لاس په لاس نیول شوي او یا هم په وسلوال برید کې وژل شوي دي. فضل وحید افکاری، شمشاد رادی تلویزیون، کونړ. اقتصادی خبرونه همشته خوب تر زنگ خوب روز تولانه. ستړي مشه اوس هم اقتصادی خبرونه. د ناټو غړي هیوادونو په افغانستان کې د برېښنا د پراختیا لپاره 200 میلیونه ډالر مرسته اعلان کړه. په دغو پیسو به له ترکمنستان، کابل او کندهار ته د وارداتي برېښنا د مزو غځولو یوه برخه بشپړه شي. اخوا افغان چارواکي له مرستندویه هیوادونو غواړي چې د وارداتي برېښنا پر ځای دې په کور دننه د دایمي برېښنا په تولید کار او مرسته وکړي.
د 200 میلیون ډالرو د غمرستا په کابل کې پریکندم لاټړ ماموریت غړو هیوادونو ملي دفاع وزارت او د افغانستان د بریښنا شرکت چارواکو په یو خبري غونډه کې اعلان کړه. په دغه پیسو کې 90 میلیون ډالر جرمني او 110 میلیون نور هالند، بلجیم، کاناډا او استرالیا په ګډه ورکوي چې له مزار شریف تر پولی خمری به د 1500 کیلو ولټه بریښنا لیګ مزي پرې بشپړ شي. په کابل کې د امریکا، جرمني، کاناډا سفیران او د آسیا پراختیایي بانک استازي د دغه مرستې موخه د افغانستان اقتصادي وده او په ځانګړي ډول افغان دفاعي امنیتي ځواکونو ته د بریښنا د اسانتیاو برابرول بولي. له دغه ذکر شو پیسو څخه به د افغانستان په شمال کې له مزار شریف څخه تر پلخمري پورې د 1500 کیلو واټ بریښنا د لیک د پروژې په بشپړولو کې ګټه واخیستل شي. موږ باور لرو چې دغه پروژه به د افغانستان په راتلونکي کې مهم رول ولوبوي. لومړی دغه پروژه به د افغان دفاعي او امنیتي ځواکونو د ظرفیت په لوړولو کې او همدارس د هغو ګواښونو په کمولو کې مهم رول ولري چې د وسلوالو لخوا د حکومت او خلکو ترمنځ د فاصلې د پیدا کولو په موخه ترسره کیږي. امریکا او ناتو د کابل سره وارداتي برېښنا لپاره مرسته کوي، خو حکومت وایي افغانستان د دایمي برېښنا د تولید لپاره د اوبو، باد او لمریز برېښنا د جوړولو پراخې طبیعي سرچینې لري. د افغانستان د دفاع وزارت سرپرست محمد معصوم ستانکزی بیا په دې غونډه کې د وارداتي برېښنا پر ځای په کورنیو سرچینو کار کولو ته په لومړیتوب ټینګار درلود. ستانکزی وویل کورنیو سرچینو ګټه اخیستنه دوامداره ده او په دې برخه کې پانګونه هم بې ځایه نه ځي. په ټول کال کې مونږ قوي بادونه لرو، لکه په بګو، هرات او نورو ځایونو کې، او مونږ ډیری په هغو سیمو کې امنیتي مرکزونه لرو چې روښانه لمر او بادونه لري، او په دغو سیمو کې د بادي او لمریزې برېښنا څخه ګټه اخیستل به د برېښنا ستونزه تر ډیره حل کړي. د افغانستان برېښنا شرکت د سوداګریزي برخې مشر میرویس عالمی وای په دغه تازه مرستې به له کابل کندهار ته د 1500 میگا واټ برېښنا د لیږدولو لپاره مزی هم واخیستل شي. د نړۍ مهم خبرونه همشته خو تر ځند وروسته وړاندې کیږي. ستړي مشي اوس هم د نړۍ مهم خبرونه. امریکا او ناتو په سوریه کې د روسیې د پوځي لاسوهنو په اړه اندېښنه څرګنده کړه. ناتو مسکو ته خبرداری ورکړ چې د سوریې تاوتریخوالی په پوځي مداخلو نشي هواریدی. وړاندې داسې رپوټونه خپاره شوي وو چې ګواکې روسیې په سوریه کې د بشار الاسد د ملاتړ په موخه پوځي عملیاتو ته چمتووالی نیولی دی. جرمني او فرانسې هم د روسیې د دغې پریکړې پر وړاندې غبرګونونه ښودلي دي. د امریکا متحده ایالاتونو او ناتو د هغه راپور په اړه اندېښنه څرګنده کړه چې پر بنسټ یې روسیا غواړي په سوریه کې خپل نظامي نفوذ ډېر کړي. د ناتو مشر جنس سټولټنبرګ وویل په سوریه کې د روسیې نظامي مداخله په دغه هیواد کې سیاسي کړکیچ او تاوتریخوالی پای ته نشي رسولی. سټولټنبرګ بیا ټینګار وکړ چې د سوریې څلور کلنه جګړه یوازې د سیاسي لارې څخه حل کېدای شي. تېره ورځ لبناني رسنیو راپور ورکړ چې روسیه غواړي په سوریه کې د بشار الاسد د رژیم د ځواکونو څخه د نظامي ملاتړ په موخه پوځي عملیات پیل کړي. په ورته وخت کې د دغه راپور په اړه د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر جان کری د ټلیفون له لارې د خپل روسي همپوړي سرګی لاروف سره خبرې وکړې. جان کری هم په روسیه کې د روسي د نظامي مداخلې په اړه اندېښنه څرګنده کړه. د راپورونو له مخې روسیه د بشار الاسد د رژیم له مهمو ملاتړو څخه شمیرل کیږي. روسیې منلې چې سوریې ته یې نظامي کارپوهان استولي. په ورته وخت کې د جرمني په ګډون یو شمېر نور اروپایي هیوادونو د روسیې د دغې پریکړې په اړه غبرګونونه ښودلي دي. د امریکا په مشرۍ ایتلافي ځواکونو رمادي ښار ته څیرمه پر یو لوبغالي هوایی بریدونه وکړل. چارواکي وایي داعش ډلې له دغه لوبغالي څخه د وسلوالو فعالیتونو لپاره ګټه اخیستله. چارواکي زیاتوي چې داعش ډلې په دغه لوبغالي کې ګڼ شمېر درنې وسلې ځای پر ځای کړې وې. په ورته وخت کې د امریکا د دفاع وزارت ویلي پر دغه لوبغالي د هوایی بریدونو په پایله کې
د داعش ګڼ شمېر نظامي وسایل له منځه تللي دي. امریکایي چارواکي زیاتوي چې پر دغه لوبغالي برید به په رمادي ښار کې د داعش ځواک کمزورې کړي. نتنیاهو د ایران د ستر مذهبي مشر آیت الله خامنهای وروستۍ څرګندونو ته غبرګون څرګند کړ. نوموړي د بریتانیا د سفر پر مهال ویلي د آیت الله خامنهای وروستۍ څرګندونې ښیي چې ایران غواړي اسرائیل له منځه یوسي. په ورته وخت کې ګڼ شمېر کسانو په لندن کې د نتنیاهو د سفر پر مهال د اسرائیلو ضد لاریونونه وکړل. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو بریتانیا ته د خپل سفر په ترڅ کې وویل د اسرائیلو په اړه د ایران د مذهبي مشر آیت الله علي خامنهای وروستۍ څرګندونې ښیي چې ایران غواړي اسرائیل له منځه یوسي. نوموړي له ایران سره د اټومي هوکړې په اړه وویل دغه هوکړه نشي کولی چې د اټومي وسلو په جوړولو کې د ایران مخنیوی وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو تر دې وړاندې هم له ایران سره د وروستۍ اټومي هوکړې پر ضد غبرګونونه څرګند کړي وو. نتانیاهو همداراز ایران په سیمه کې د ترهګرۍ په رامنځته کولو تورن کړ او پر نړیوالو یې غږ وکړ چې په سیمه کې د ایران د روان دریز مخه ونیسي. لندن ته د نتانیاهو د رسیدو سره سم ګڼ شمېر کسانو د ډیوید کمرون د ادارې مخې ته راټول شول او د اسرائیلو ضد شعارونه یې ورکول. په ورته وخت کې راپورونه وایي په بریتانیا کې تر 300 ډیرو کسانو په یو غوښتنلیک لاسلیکونه کړي چې پکې د جنګي جرمونو په تور د بنیامین نتانیاهو د نیولو غوښتنه شوې ده. دغو کسانو نتانیاهو په غزه کې د تیر کال د هوایي بریدونو په ترڅ کې د ملکي وګړو په وژلو تورن کړی دی. د یادونې وړ ده چې په غزه د اسرائیلو د هوایي بریدونو په پایله کې تر 2000 ډیر فلسطینیان ووژل شول. د اروپایي شورا مشر ډونالډ ټسک په اروپا کې د کډوالۍ د کړکیچ په اړه د خبرو لپاره ترکیې ته ورسید. نوموړي د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره د لیدنې پر مهال د کډوالۍ د کړکیچ اصلي لامل په منځني ختیځ کې جګړه او تاوتریخوالی په ګوته کړ. ټسک همداراز ټینګار وکړ چې ترکیه کولی شي په سیمه کې د سولې او ثبات په رامنځته کولو کې مهم رول ولوبوي. د اروپایي شورا مشر ډونالډ ټسک منځني ختیځ ته د خپل سفر په ترڅ کې ترکیې ته ورسید. نوموړي د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره اروپا ته د کډوالو د تګ په اړه خبرې وکړې. په دغه لیدنه کې ټسک زیاته کړه چې په منځني ختیځ کې جګړه د دې لامل شوې چې په زرګونو کسان د خپلو هیوادونو پرېښودلو ته اړ شوي. نوموړي همداراز په نړیواله ټولنه غږ وکړ چې د کډوالو په اړه له اروپایي ټولنې سره همکاري وکړي. ډونالډ ټسک د ترکیې له ولسمشر رجب طیب سره د سوري کډوالو پړه هم خبرې وکړي. نوموړي زیاته کړه چې ترکیه کولی شي په سیمه کې د سولې او ثبات راوستلو کې مهم رول ولوبوي. په دغه لیدنه کې د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان د کډوالو په اړه د اروپایي هیوادونو په دریس نیوکې وکړي. دا یادونې وړ ده چې د اروپایي شورا مشر ډونالډ ټسک تر دې وړاندې اسرائیلو او فلسطین ته هم سفر کړی وو. د جاپان ختیځ ته د جوسو ښار په ګډون په یو شمېر نورو سیمو کې د بارانونو له امله زورور سیلابونه راوتلي دي. چارواکي وایي د دغو سیلابونو له امله تر دې دمه دوه کسان لا درکه شوي او شاوخوا 10000 نورو له خپلو کورونو بې ځایه شوي دي. د راپورونو له مخې دغو سیلابونو همداراز ګڼ شمېر کورونه هم له منځه وړي دي. د راپورونو له مخې ګڼ شمېر کسان د هیلیکوپترونو په مرسته ژغورل شوي دي. د جاپان حکومت د دغه هیواد په ختیځ کې شاوخوا 10000 میشت وګړو ته خبرداری ورکړی چې له خپلو کورونو څخه ووزي. د جاپان حکومت په دغه هیواد کې ډیری وخت د طبیعي پیښو سره د مبارزې پر لارو چارو ټینګار کوي. دا یادونه وړ ده چې په 2011 کال کې په جاپان کې د سونامی له امله نږدې 40000 کسانو خپل ژوند لاسه ورکړی وو. اروپایي ټولنې د 160000 کډوالو د ځای پر ځای کولو لپاره وروستۍ نیټه وټاکله. د اروپایي ټولنې مشر جین کروډ جینګر په اروپایي هیوادونو غږ وکړ چې تر راتلونکې اونۍ پورې د 160000 کډوالو د ځای پر ځای کېدو په اړه هوکړه وکړي. د اروپایي ټولنې مشر جین کلاود جینکر پر ټولو اروپایي هیوادونو غږ وکړ چې تر راتلونکې اونۍ پورې د 160000 کډوالو د ویش په اړه هوکړې ته ورسیږي. نوموړي همداراز په اروپا کې د کډوالۍ د کړکیچ لپاره 2 بلیون امریکایي ډالر ځانګړې کړل. جینکر دغه خبرې په داسې حال کې کړي چې د اروپا پارلمان له تېرو 2 ورځو راهیسې د کډوالو په اړه خبرې اترې وکړې. نوموړي همداراز د اروپا پارلمان ته د وینا پر مهال خبرداری ورکړ چې ایران، ایټالیا او هنګري هغه هیوادونه دي چې تر ټولو ډیر د کډوالۍ له کړکیچ سره مخامخ دي.
د راپور له مخې د روان کال په ترڅ کې شاوخوا 1500 کډواله اروپا ته رسیدلی دي. ویل کېږي ډیری دغه کډوال په منځني ختیځ او افریقایي هیوادونو کې د جګړې له امله اروپا ته مخه کوي. له تاسو ټولو خوا مننه سره خبري ټولګه همدومره وه. تر بیا خوشبخته.